په کرکټ کې سیدا زیاته سخته برخه سیدا غدی فاست بالر ټرین کول د دې څلور برخه سیدی فزیکل او منتل ذهنی برخه فزیکی برخه تخنیکی برخه او تکتیکی برخه دا په څلور وړه باید ډېر منظم دی ډیولپ سي او ډېر ډېر منظم کار وسي ځکه دې کې جسم استعمالېږي نو دې که اوس موږ وګورو زمونږ د بازار فزیکي برخه ډېره ښه ده تخنیکي برخه هم ښه ده او تر تېرې یوې هفتې نه موږ دوی سره په تکتیکي او په ذهني وړتیا باندې موږ کار کولی دی کوشش کوو چې دوی پریشر څنګه پریشر وخت کې څنګه ښه وځلېږي پریشر وخت کې څنګه ښه بالینګ وکړي ښه بالینګ څه وخت کې کېدی شي او دوی د بیټسمینانو ججمنټ څه ده دوی باید مختلف بیټسمینان څومره زر وکولی شي چې یو بیټسمین جج کړي چې کوم طرف ته هغه د قوي قوي ده او کوم طرف ته کمزوری ده د هغه طرف هغه ته پلان جوړول دي هغه سره سره د هغه ته فیلډ پلیسنګ اخیستل دي نو په دې برخه باندې موږ لګیا یو دا یوه هفته چې ده د دوی په ذهني وړتیاو باندې او په تکتیکي برخه باندې کار کوو موږ سره چې دي دوه چې دي لیفټ آرم فاست بالران دي چپی لاسي بالران دي چې دواړه ځان ته ځانګړتیاوې لري او ډېر خاص استعدادونه لري فضل حق باره کې زه وایم هغه چې ده د هغه بال مطلب ډېر ښه سوینګ کوي دواړه طرفه ډېر ښه سوینګ کوي او ډېر تیز بالینګ کوي او ویریشن چې موږ چینج آفیس او یا کار او داشان دی هغه ډېر ښه دي او نور چې دا تیز ده فزیکس چې دي ډېر ښه دي د فاست بالینګ هغه فزیکي وړتیا ډېره ښه ده او که موږ هغه وګورو د عابد عابد چې دا له لنډ رن اپ نه ډېر تیز بالینګ کوي موږ په یو شکل کې ووایو چې دا د موږ چپی لاسه یا حمید حسن ده نو هغه له کم سپاک نه چې دا ډېر په سرعت سره بال کوي او شارټ پچ بال چې دا ډېر تیز ده نو دواړه ځان ته ځانګړتیاوې لري او ډېر با استعداده دي عبدالرحمن چې دا د موږ له بالینګ سره سره یو بریکنګ هم ښه کوي په دا تېر د انډیا خلاف چې ده تقریبا یو 50 وویله او ډېر ښه رنځونه یې وکړې وځلېده او نوی بال ډېر ښه استعمال ده نوی بال باندې عبدالرحمن ډېر کنټرول لري او سیدا آؤٹ سوینگ ډېر ښه آؤٹ سوینگ کوي او ډېر ښه کنټرول لري په بال باندې له موږ سره سره بل بالر د موږ دغه درې څه دي مین بالران دي او نور موږ سره آل راؤنډر کې ابراهیم زدران ده سکل راؤنډر ده سره په ځاړه بال باندې ښه بالینګ کوي فوریشن سره بالینګ کوي نور موږ ریزرو کې سمی لرو سمی سیدا د موږ یو ځوان ښه تیز بالر ده چې ډېر جګ ده هایټ ډېر ښه ده ډېر ښه ایکشن یې ده او ډېر ښه کنټرول ښه کنټرول لري په بالینګ تمه ډېره ده موږ فاست بالینګ کې همیشه ځلېدلي یو او امید لرو چې موږ دغه ځوانان فاست بالینګ چې دا نه په دې ورلډ کپ کې خو ځلېږي د افغانستان لپاره یو ښه آینده وګرځي او کوشش هم دا ده او امید هم ځکه تر ډېره ده چې ساوت افریقا ده فاست بالران لپاره څه کومک شته او د دې وړتیاو ته چې ګورو نو موږ په دې یقیني یو چې دوی به ښه ریزلټ ورکړي رحمان الرحیم موږ ډېر تیاری نیولې ده ځکه چې انډیا کې مو سیریزونه وکړل کیمپونه مو وکړل دلته مو کیمپونه وکړل دا د اوس بیا ایشیا کپ مو وکړ سریلنکا کې دلته دغه بیا یو میاشت کیمپ را لګېدلی دی او مو خپل کوشش فاست بالینګ کې سوت افریقي کړي چې کومې دي هغه فاست بالینګ ته جوړې دي او زه به د خپل ټیم لپاره ډېر څه کوم خپل هیواد لپاره کوم تکیه مې چې دا هغه په ان سوینګ ده هغه زه کوم ډېر ښه کوم ما د خو بالر محمد عامر دی مې
الله الرحمن الرحیم پر اختیار هم چې ورلد کپ دیاری او لوبغاړی او لوی ارمانی او دی ورلد کپ ته انشاء الله موږ پوره پوره تیاری نیولې ده او دی ټیم لپاره به خېلو وکړو دی ټیم کې زغو فاس بالوان او مین بالر زی ساده ګم پنی زیاتره وخت پنی بال لازم او کوشش کوم چې پنی بال ټیم ته یو دوه وکټ زر سر کې واخ او دی واخ سیاد ده زه پنی بال دوه سوینګونه کوي سم او به زیاتره وخت پنی بال لازم او غیم خبالوان دی عبدالرحمن په زور بال خیره ورسی کوي افغانستان کې اول چې ایمان ویل حق کولی د کم عمر کې ډیر زیات نوم یې ستلی او چې کله هغه مهال د ما هم دا احساس پیدا کېده چې زم یو وخت کې د افغانستان نمایندګي وکړم او په نړیوال کچه ما میچل سټارک خوښیږي بسم الله الرحمن الرحیم دیده پر ما دیر آمدگی نیولی و آغاز داستی چه دلتا مکم کم چه شروع ده دیده پر کم بالین چه کهو دلتا کم کوچس چه راسر دی کم کمک چه راسر کهی هم داغ ده چه مونگا ورکب ده پر خطیاره نیولی ده او بل دا چه مونگا کم سیریز درلو ده پر اندیا که حال تا مونگا تا یو افتا دو افتی کم درلو ده حال تا مونگا بالین که دیر خواری اکرده ده و بیا میچونه مونگا دیر خکلو میچور شلو اغه انډیا پلیرانو سره چې هغه سره ډېر خمه چور شول او بولینګ او کوم غلطیانی چې هغه دلته مونږ وسې اصلاح کوو تر څو چې ورکړ کې دا غلطیانی ونه کو تر څو چې یو خر رزلټ به مو تر کې خف خف افامې سو کوم ورکړ زما رول دا چې په نوې بال باندې راځم او زما هغه بولینګ چې دی هغه کوم چې باندې ډېر کانفیډنس کې هغه اوټ سینګ زما زه کولای شم چې په نوې بال باندې درې دوه اوټ کوم په نوې سر په سر چې سر کې زما نو دا زما یو قوت دا ما ته خي چې دې باندې ډېر کانفیډنس کې اوټ سینګ کې نو ان شاء الله کولای شم چې ورلد کپ کې یو ښه پرفارمنس وکړم او د افغانستان لپاره ښه لاسته ولرم زما خوښ بالر چې کله ما کرکټ شروع کړ زما خوښ بالر چې هغه اول لومړی ځل لپاره ماچ په ټي وي کې وکړ هغه حمید حسن زه ډېر امپرس شوم هغه څخه نو هغه کوم چې ریورس به کولای هغه کوم بالینګ چې کولای ردم کې هغه زما ته ډېر خوند راکو ما خو چې زه به دی غونې ان شاء الله زه به افغانستان کې دی غونې بالر وکړم د ساوت افریقا کې مون ما ډېر لوټو به کړه دا کړی دی دا کمپونه مون کړی دی زیات او د ساوت افریقا په پچونه بوت اون سی دی هلته سیستم سره بوت هالینګ کې ډېر ښه چلیږي سیستم سره سار کې لکه په نوې بوت هال سیستم سره کې ډېر ښه کیږي بولینګ زکه سی بوت اونس خوري او بل په سمې پزل حق عبد او عبدالرحمن ان دا ډېر ښه آینده ده ډېر ښه ده د دوی او د دوی ایته نه ما په کار ده چې د دولت امازای ده ورسره سمې رئیس امازای ده د دوی ته په کار ده سلوون باندې ډېر کو هغه وکی کار او په ریوس سپیشلی په ریوس باندې کار زی چې تاسو کې په بلاک باندې کار وکي ځکه چې دا وهان دې نن سبا له لکه سمې 20 وخت دې سوي ده 20 غونډه هر بول وي دلته دې تاسو سره سلوون صحیح نه او بلاک دې تاسو سره صحیح نه ته بولینګ کوي نه شي